Make some room. لږ وکا. لږ وکا. Give me half. مال نیم را. مال نیم را. Thread the needle. پستنه کی تار واچوا. پستنه کی تار واچوا. Measure your height. خپل دنګواله ناپ کا. خپل دنګواله ناپ کا. Teach your siblings. خپلو خویندو رونو ته پړاو کا. خپلو خویندو رونو ته پړاو کا. Follow the instructions. په لارښودنې باندې عمل وکا. په لارښودنې باندې عمل وکا. Wear your socks. جورابې دې پخپو کا. جورابې دې پخپو کا. Rinse your mouth. خوله دې کنګال کا. خوله دې کنګال کا. Let's wait here. زی چې دلته انتظار وکو. زی چې دلته انتظار وکو. Put it back. دا بیرته کی دوا. دا بیرته کی دوا. You look happy today. تنن خوشاله ښکاري. تنن خوشاله ښکاري. Let me stay in peace. ما په آرام پریدا. ما په آرام پریدا. Make me some soup. مالا لگا خوروا جوړه کا. مالا لگا خوروا جوړه کا. Write on a paper. په یو کاغذ ولیکا. په یو کاغذ ولیکا. Dry the towel outside. تولیا بهر وچکړه. تولیا بهر وچکړه. Clean the garden with me. ما سره باغچه صفا کړه. ما سره باغچه صفا کړه. You have put on weight. تا وزن سیوا کړی دی. تا وزن سیوا کړی دی. I'm upset with you. زستانه خفایم. زستانه خفایم. Look for more options. د ټاکلو نور واکونه ولټوه. د ټاکلو نور واکونه ولټوه. Pass me the box. دا صندوق را دې پلکا. دا صندوق را دې پلکا. Why do you care? ته ولې پروا کوې. ته ولې پروا کوې. Don't wear those pants. دغه پتلون ما اغونده. دغه پتلون ما اغونده. Keep your mind busy. ذهن دې بوخت ساته. ذهن دې بوخت ساته. Please rectify your mistake. مهربانی وکا غلطی دی سمکا. مهربانی وکا غلطی دی سمکا. Take permission before leaving. دتلو نمخ کی اجازت واخلا. دتلو نمخ کی اجازت واخلا. Walk on the footpath. په پیاده لار ځه. په پیاده لار ځه. Raise your hand first. اول لاس برکا. اول لاس برکا. Or raise your hand first. اول لاس اوچت کا. اول لاس اوچت کا. What's the time? څه وخت دی. څه وخت دی. How do you know? تا ته څنګ پته ده. تا ته څنګ پته ده. No one is around. خواوشا هیڅوک نشته.
خواوشا هیڅوک نشتا. My hair is messy. زما ویښته ګډوډ دي. زما ویښته ګډوډ دي. That shirt is wrinkled. دغه کمیس جریدار دی. دغه کمیس جریدار دی. Please wear your mask. نقاب دی ولګوه. نقاب دی ولګوه. Brush your teeth every day. هر ورځ دی غاښونه پاکوه. هر ورځ دی غاښونه پاکوه. Here is your money. دا واخله ستا پیسې. دا واخله ستا پیسې. Make yourself comfortable. په قلاره اوسه. په قلاره اوسه. Keep the umbrella upside down. چترۍ الټه کیدوه. چترۍ الټه کیدوه. Don't lay on the floor. پتلی مکینا. پتلی مکینا. Don't drop your phone. فون دی مغورځوه. فون دی مغورځوه. Help the needy. د ضرورتمندو مرسته وکړه. د ضرورتمندو مرسته وکړه. Stop hitting me. ما وهل بند کا. ما وهل بند کا. Don't run so fast. ډیره تیزه منډه مه وهه. ډیره تیزه منډه مه وهه. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.